رگی است بند کو تر وقتی دیگه کنی پرتو لیدم اون سه تاریخ که داشتی. نه نه گفتم دوست داشتم اگر بخوری برای پریدی. دوست داشتم اگر میدم اون سه کابل. دا په خپل منځ ته چې تاسو ته دی نه ورو ورو په خپل دې کې را خبره خو چې موږ نه څنګه نه خو هي باندې خو شش